پکار نو خله لراله ابل راز مې ورایده زمونږه علاقه کې یو خزر زوی بیمار دی دارو پیسې ورسره ما سختن ورلم چې ورننه واته منو مور ورته ناشته وا مالدا څه چل ول دارو خو سکه ا ډاکټر راته ویلی چې یخنی ولا لگا ورکوانو اوس چرګوټه زما واس کې چرته وځه په ایمان درته وایم چې پړکې مې درد شو خیر ما چې سکول مې وکړه چې را روان شوم نوړه کې دا مسله راغله چې حضرت عمر یو بوډای لیدلې وه چې بچی نهر و نو کور ته په جړا جړا راغی او وی چې زما دې د خدای په ذات قسمی چې زما په حکومت کې د دې ښځې دې بچو دوه ورځې نهره تیره کړه که په دې کې خدای ونیوم نو ما به ته خدای څوک خلاص نه کړي نو زما عزیزانو زموږ هره ادا چې ده هغه دین دی عبادت صرف په بدن نه دی عبادت په مالم دی البخیل عدو الله ولو کان زاهدا چې دا معراج سوره کې او قبله سوره کې او د دولت بخیل نو ته د خدای دشمنی ته د خدای دشمنی او د خدای دوست نه یې السخی حبیب الله ولو کان فاسقا سخی د خدای دوست دی که فاسق وي تما توا چیزا جی جماعت نہ ہوا تما منز میں کڑے رہے او بار یہ ہوگے خزانہ ستا دا روٹائے تا نن بئی دکان تا مخاما ما منز کڑے ورو تما تے تیر شم او پدے کی او پلیت پیرا گیا وغور تا دے او پینزو روپو یا لسو روپو روٹائے واغستے نو مانا پلیت خدے کنا دے خدے تا سنا کنا دیو جنا عزیزانو د مال درې خاصیت دی خوړل خوراول او د خدای په لار کې خرج کول مونږ کې دا چس نشته پوهیږو نه دا جماعت د خدای کور دی د غریب کور د خدای کور دی غریب بیمار دے ہوتا ہے تپوس نکو خدای بوئی ز بیمار ہوں تا زما تپوس نہ دے کڑے پا ذات میں دی قسمی کرانا جنت تلاش زوگے ہوں تا روٹائی نہ درا کڑے پا ذات میں دی قسمی کرانا جنت تلاش غریب لہ روٹائی نہ ورکول خدای لہ ندی ورکول دا جماعت تیرا گے بلب پا کسو ہے خان دا بلب سے ہے روڑائی نہ تو سب گرنے ایک لگے دلے اور آڑا کا نہ لگا ککور کی بلا پس وزی دن جماعت کی بمبا خراب دا دا بمبا اوبا بے گی ارے دا بمبا روڑی بمبا لگی خو التلاش پہ دو راولا بمبا ہو لگا وکر اہنی جماعت کی ہو دا پوزی نو راولا کن تاسو خیال دا لیتی خبر ادائی دی طول سیزون تا خیال کروئی دین یواز دا ندے چی دا مونگے کرو دین دا دیر سیزون ناما دا چی دا سمی در تا بیان کر دا طول دین دے خواہ زما کور کی تیارا وا او تا والا بلپ نروڑو خپل کور کی بدی چی تیارا شو نمخ سارا بدی بلپ روڑو فذات میرے قسم ہی کب دے فریدم تھی جہنم لا میں نہیں لے گا زما دے کور غم در سرا نہ ہو خپل کور غم در سرا وہ دے وجہ نہ سوچ کا ہے پل کور کی دے گند پروت تے نخپل ہے رو چت کے بارے ہو کر دے جماعت کے گند پروت تے راشا جارو روالا جارو کا استنجا دے کی چاہو دس باتیں کڑے دے مٹی ان گاڑا ہو صفائے کا تو نہیں تو صحیح خوار سے ریل ڈبا کی مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ روانو
یو هندو ننوتو په ریل ډبه کې ټټی ته اسوک پکې دستونو باندې تللی او ټټی ګنده وه بیا راووتو چې بیا راووتو مولانا مدني ورته ویل ولې ویل پخانه ډېره ګنده ده ویل ښه کښېنه مولانا د بندني پټ غوندې په هغه ډبه کې د سګرټو ډبې راغونډ کړه او کاغذونه او دننه ننوته او ټوله ټټه یې صفا کړه او بیا راغی او هغه هندو ته وی چې ابھی آپ جائیں پخانه صاف ہو گیا ہے ویل کیسے صاف ہو گیا بس کا اللہ والا ان کر صاف کر گیا ہے چې ټټه یې ته ننوتو ټټه یې پاک وه هندو پوه شو چې دا خو دې مولانا مدني کړې ده خو چودس مات کو راووتو په ډبه کې وویلې چې لا الہ الا اللہ محمد رسول مولانا حسین احمد مدنی شیخ الاسلام د ټول هندوستان هندو لا ټټای پاکه کړې وه دیتم اسلام وای تاسو خیال راغی مونږ په لاره روان یو کاڼی پروت دی هر سړی ته داسې خپه واړی یار دا کاڼی لار کې چا غورځولی دی لاس خو دې مات نه دی خو داسې جدي کړ خو یې وغورځوه که نه وڼی بند ده وڼی چوارۍ نشته وڼی بند اوبه په سرک را بیږي او هو چوارۍ نشته پلانۍ نشته کور ته لاړ شئ او لرګی راواله پکې وی وه هغه پلاسټک ته وباسه بار یې غورځوه اوبه چالو که کړ قسم په خدای مونږ خو ټوله ورځ دا کار مونږ کور نه چلو دي پلاسټک خدای کور روان کړه چې راوتې دی دا ټول ګندې جوړ کړی دی ټوله ورځ چې کور نه راوځم وړی بند دي بس اوچت کړو بیا لاسونه وي تاسو کړي دي داسې نه نه جامې مې مانځي کېږي نه خدای دې کور روان کړه په مانځي توبه مانځي دي مانځي